دا د خوست ولایت سیمه ییزو رسنیو مسؤلین خبریالان او لیکوالان دي چې په یوې ځانګړې راټولېدنه کې له یو بل سره د رسنیو او خبریالانو پر مسؤلیتونو او فعالیتونو خپل نظریات سره تبادله او د لا غوره فعالیتونو ترسره کولو په اړه خپلې تجربې سره شریکوي. دغه ځانګړي روزنیزه برنامه کې د شیخ زاید پوهنتون ژورنالیزم پوهنځي استادانو له لوري ورته د ژورنالیزم په برخه کې علمي روزنیز سیمینارونه وړاندې شول. یا د روزنیزه برنامه د الکوثر فکری او فرهنګي ادارې له لوري د اطلاعات او کلتور ریاست سره په همغږۍ برابر شوی و چې د یادې روزنیزه برنامې په هکله د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وایي یا د سیمینار او برنامې هدف هم دغه دی چې د خبریالانو د ظرفیت لوړونې په برخه کې خبریالانو ته کار شوی وي او د دې ترڅنګ د رسنیو او د رسنیو د مسؤلینو ترمنځ هماهنګي رامنځته شوې وي. په یاده علمي برنامه کې د شیخ زاید پوهنتون ژورنالیزم پوهنځي استادانو د ژورنالیزم پر ارزښت د رسنیو او د رسنیو کارکونکو پر مسؤلیتونو او فعالیتونو خپل سیمینارونه د غونډې ګډونوالو ته وړاندې کړل او ژورنالیزم د یوې ټولنې د پوهاوي تفریح ښوونه روزنه او په ټوله کې د یوې ټولنې د پرمختګ او د نړۍ له ګوټ څخه د خبراوي او پرمختګونو کې مهم وبلل. د استادانو پر وینا رسنۍ او د رسنیو کارکونکي لکه څرنګه چې د ټولنې سترګې او غوږونه دي همدارنګه باید د هیواد او اسلامي نړۍ کې د اسلامیت ملي هویت او ملي ارزښتونو ته ځانګړې پاملرنه وکړي. اتحاد او اتفاق لپاره د همغږۍ لپاره افغانستان چې د تقریبا د 45 کاله په جنګ او جګړو کې ده هر کوم ډول لارې نه دښمنانو زموږ منځ کې یو داسې سره پیدا کړي چې ملت حکومت سره جدا کړي. د سیمینارونو کې د حکومتونو د ملتونو ترمنځ همغږي رامنځته کیږي او رسنۍ په دې کې رول وبولسي. رسنیو لپاره لازم ده چې حکومت او ملت یو بل سره همغږي کړي تر څو د الله تعالی امر ده ځکه اتحاد او اتفاق باندې خدای په خوښیږي او حکومتونو پرمختګ کوي. کله که په حکومتونو لخوا د پرمختګ زمینه ایجاد نشي ملتونو ته ملت پرمختګ نشي کولی. حکومت ته چې ملت لارښوونه کوي او رسنۍ دي چې ملت حکومت سره همغږي کوي. بلور د غونډې ګډونوال خبريالان او لیکوالانو داسې سیمینارونه د علمي پوهې لا زیاتېدو د هیوادوالو پر وړاندې د رسنیو او لیکوالانو د مسؤلیتونو څخه د لا زیات پوهاوي د رسنیو پر ارزښت او له یو بل سره د خپل نظر شریکولو لپاره ارزښتمن وبلل. د رسنیو او ژورنالیستانو د ظرفیت لوړولو لپاره د دوی د پوهې او آګاهۍ د لوړولو لپاره دا ډول سیمینارونه ورکشاپونه روزنیز پروګرامونه ډیره زیاته ګټه لري ځکه چې دلته نه یوازې هغه استاد هغه معلم هغه مربي او ترینر دوی سره خپل هغه څه چې زده دي هغه ورسره شریکوي یا خپلې تجربې ورسره شریکوي بلکې خبریالان هم خپل هغه څه چې د کار په جریان کې لیدلي دي دا ورسره شریکوي. عموما دغه ډول ناستې چې خبریالان پکې راټولیږي د خبریالانو د همغږۍ لپاره هم ډېر مؤثر تمامیږي ځکه دوی دلته د نظریاتو تبادله کوي له یو بل سره پیژني او بیا په کاري ساحه کې د یو بل سره ښه همکاري کولی شي او د یو بل په درد خوړلی شي. نو هیله مو دا ده چې دا ډول ورکشاپونه لا هم زیات شي خو معلومات یې لکه وړاندې مې چې یادوري وکوله باید اپډیټ وي او داسې معلومات خبریالانو ته پکې ورکړل شي چې په کاري ساحه کې د دوی په درد وخوړل شي. د یادولو ده چې له دې وړاندې هم د الکوثر علمي او فرهنګي ادارې له لوري خوست کې د رسنیو مسؤلینو خبریالانو او لیکوالانو ته داسې روزنیز سیمینارونه ترتیب شوي دي چې په ټوله کې د ګډونوالو له لوري مهم بلل شوي دي.